سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى. معزز سامعينو، اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا د اطلاعات او کلتور ریاست او همدارنګه د کلمات علمی څیړنیزې ادارې لخوا نسی کوم مجلس برابر سوی. الله رب کریم دې دغه مجلس په خپل عالی دربار کې قبول او مقبول وګرځوي او الہ العالمین دې د موږ ځوانانو ته د لا ډیر زیار او کوشش کولو توفیق ورکړي. یقینا موږ په ټولنه کې با استعداد ځوانان لرو او په کار دا ده چې هغوی له د خپل استعداد نه ښه استفاده وکړي، ښه ګټه ترې واخلي. فراغت الله ورکړی، ستونزې مشکلات دومره نه لري چې هغه د دوی د تعلیم او د درس او د تدریس مانع وګرځېږي. نو په کار دا ده چې له خپلو استعدادونو نه ښه ګټه واخلي، مطالعې ته کافي ډیر وخت ورکړي او کوشش وکړي چې له خپلو ځانونو نه د موږ ټول قدرمن ځوانان متخصص کادرونه جوړ کړي. هغه که د دیني علم په برخه کې دي، که د عصري علم په برخه کې دي. هڅه او زیار به مو دا وي چې په هره برخه کې ځان نه لوی علما، هغه خلک چې هغوی د الله د دین دپاره، د اسلام لپاره ډیر زیات خدمتونه کړي دي، هغسې اشخاص باید موږ تاسو له ځانونو نه جوړ کړو. قدرمنو، موږ لوګر کې سږ د کانکور ازموینه کې 2452 کسان ګډونوال لرل، خو له دې ډلې نه هغه ځوانان چې نن دلته ستایل کېږي دا په دې باندې دلالت کوي چې دوی محنت کړی ده، زیار یې ویستلی، هڅه یې کړې ده، تکلیف یې تیر کړی، درسونه یې ویلي دي، بېخوبۍ یې کړي دي او نن ورځې دا د نتیجه ګوري. هر ځوان ته پکار ده چې له ځوان نه افتخاري شخصیت جوړ کړي، چې هغه دپاره هم داسې یو مجلس جوړ سي او بیا وستایل سي، ستاینغونډه ورته ونیول سي او د هغوی د تشویق دپاره د موږ قدرمن علما، مسؤلین او د مختلفو برخو ماهرین خپل بیانونه وړاندې کړي، تر څو هغه ځوانان چې هغوی تکلیف کړی، محنت یې کړی، زیار یې ویستلی، هغوی تشویق سي او نور ځوانان دې لارې ته را تشویق سي تر څو هغوی هم زیار او تکلیف وباسي او داسې یو پوزیشن د خپل ځان دپاره غوره کړي چې بله ورځ هغوی هم وستایل سي. قدرمنو ځوانانو، زیار او محنت او تکلیف دا ضرور نتیجه لري. هر څوک چې تکلیف کوي، خواري کوي، شپې په ویښه باندې تیروي، مطالعه کوي، خپل ځان ستړی کوي، خامخا به نتیجه ګوري. ځکه الله پاک قرآن عظیم الشان کې فرمایي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. هغه سختې لارې، صعبې لارې، هغه به الله پاک هغه چاته اسانه کوي چې هغوی تکلیف باسي. یو کار به ډېر سخت وي، یو څوک به فکر کوي چې دا کار څوک نسی کولی، خو که چېرته د موږ قدرمن ځوانان کوشش وکړي، محنت وکړي، خواري وکړي، ممکنه ده چې هغه کار چې د موږ په ذهنونو کې ناممکن ده هغه ممکن سي. او قدرمنو استادانو نه مو دا غوښتنه ده چې دوی خپلو معززو شاګردانو ته د تعلیم ترڅنګ ښه تربیت ورکړي. موږ الحمدلله په افغانستان کې د علم کمښت نه لرو، که دیني برخه کې وي، که عصري برخه کې وي. ښه علما لرو، ښه ماهرین لرو، ښه متخصصین لرو، خو البته چې دا ناخوالی، ستونزې، مشکلات له ټولنې نه ختمیږي، نه له منځه نه ځي. د ما په فکر عمده لاملونه یې 2 شیان دي. یو دا ده چې موږ د تربیت په برخه کې کمزوري یو. سالم تربیت څنګه چې مناسب ده هغسې مو خپلو شاګردانو ته نه دی ورکړی. دویم دا ده چې هغوی ته مو سم هدف نه دی ټاکلی. که چېرته موږ سالم تربیت ورکړی وی، ټولنه کې به هغه ناخوالې، هغه ناروا او ناجائز کارونه چې نن یې ګورو دا به نه کېدل. که سالم هدف ورکول سوی وی، زه مطمئن یم چې بیا به یوازې دغه مادي لحاظ ته خلکو نه کتل. اوس خو ټول خلک دا فکر کوي چې تعلیم وکم د څه په خاطر چې ژوند مې برابر سي، او دا بیخي معمول ده. جماعت کې ملا صاحب هم
خپل شاګرد ته وایي چې ګوره درسونه به وایه، محنت به کوې، خواري به کوې، ځکه چې ژوند دې برابر سي. پلار هم ورته وایي ګوره بچیه درسونه به وایه، کوشش به کوې، محنت به کوې، خواري به باسې، ولې چې ژوند دې برابر سي. په مکتب کې استاد دغه خبره ورته کوي ابتدایه کې، ګوره درسو ته به سم راځئ، سستي به نه کوې، غیر حاضري به نه کوې، درسونه به سم زده کوې، ولې چې ژوند دې برابر سي. بیا چې متوسطې ته لاړ سي، لیسې دورې ته لاړ سي، لږ نه وروسته پوهنتون ته لاړ سي، یا طالب العلمان مو مختلفو درجو نه وړې غټې دورې ته لاړ سي، تخصص ته لاړ سي، اکثر دا فکر ورکول کېږي چې درس ووایه، د دې په خاطر یې ووایه چې ژوند دې برابر سي. ګورې دا هدف نه ده، هدف کې خطا سوي یو. ځکه خو بیا د موږ قدرمن ډاکټر چې بله ورځ ژوند برابر نه شي، ډېرې پیسې ونه ګټي، ځکه دی خو په دې فکر راغټ سوی، ټول همدا فکر ورکړی، همدا هدف یې ورکړی چې ژوند دې برابر سي. نو بله ورځ چې ښې پیسې نه وي، نو بیا حتی وطن هم پرېږدي. ځکه وایي ما خو د دې لپاره دا درس ویلي چې د ما ژوند نه سو برابر، نو لاړ به سم خارج ته، هلته پیسې ډېرې دي، هلته به مې دا ژوند ډېر ښه برابر سي. د موږ قدرمن انجینر سره بیا دا فکر نه وي، فقط د خپل ژوند د برابرولو فکر له هر چا سره وي. حتی عالم سره مو دا فکر نه وي، فقط د ژوند د برابرولو فکر ورسره وي. ځکه هدف له ابتدا نه تر انتها پورې همدغه ورکول سوی ده. خو معززو قدرمنو استادانو او قدرمنو شاګردانو محصلینو ورونو، ګورئ د موږ د تاسو دغه د تعلیم او د تعلم د درس او د تدریس هدف یوازې دا نه دی چې ژوند برابر کړو. هدف بل څه د اصلي هدف هغه موږ چاته نه ښیو. اکثر چې موږ نیمګړتیا لرو، هدف مو سم نه دی انتخاب سوی. هدف ګوره کلیات خمسه د دین دي. ولی یو څوک درس وایي، دیني زده کړې وکړي، عصري زده کړې وکړي، مختلفو فنونو کې ځان ماهر جوړ کړي، د څه هدف په خاطر؟ د دې هدف په خاطر چې د دین کلیات خمسه په جای سي، د دې لپاره کار وکړي او خدمت وکړي، چې په دې کې د الله د دین ساتنه، د نفس ساتنه، د مال ساتنه، د عقل ساتنه او د نسل ساتنه ده. نو قدرمن استادان باید خپل هغه محصلین، خپل شاګردان دغه هدف ورته ورکړي، له ابتدا نه تر انتها دغه هدف ورته ورکړي چې ته به متخصص او ماهر جوړ سې. د څه په خاطر؟ د دې په خاطر چې بله ورځ د خپل دین نه حفاظت وکې، د خپل نفس او د بل نفس حفاظت وکې، د خپل مال او د بل مال حفاظت وکې، د خپل عقل او د بل عقل حفاظت وکې، د خپل نسل او د بل د نسل حفاظت وکې. ځکه ګوره په دې کې بیا هغه هدف چې موږ یې اوس ورکوو دا هم پکې راځي چې ژوند دې برابر سي. خو چې کله کلیات خمسه د موږ هدف وي، د دې لپاره کار وکړو، معلومه ده چې خپل ژوند هم جوړېږي، د ټولنې او د جامعې د نورو مسلمانانو ژوند او زندگی هم را سره جوړېږي. خو متاسفانه موږ دغه هدف خپل محصل ته، خپل طالب العلم ته او خپل د مکتب متعلم ته نه دی ورکړی. په کار دا ده چې قدرمن استادان خپل هغه محصلین او شاګردان او طالب العلمان په دغه هدف باندې تربیت کړي، په دغه هدف باندې وروزي. هغه چې بله ورځ بیا عالم سي، دا فکر به نه وي ورسره چې زه خپل ژوند جوړ کړم، هغه سره به دا فکر وي چې زه د الله د دین حفاظت وکړم، د دین صیانت د ما مسؤلیت ده، د خپل نفس او د بل نفس حفاظت وکړم. ډاکټر صاحب سره به بیا دا فکر نه وي چې یوازې پیسې وګټي، دنیا برابره کړي، بیا به وایي چې نه نه ګوره د ما مسؤلیت دا ده چې دین وساتم، د ما مسؤلیت دا ده چې خپل نفس او د بل چا نفس وساتم. او همدارنګه د موږ انجینر صاحب سره بیا دا فکر نه وي چې یوازې د خپل ځان حفاظت وکړي، هغه سره به دا فکر وي چې نه نه د خپل مال او د بل مال حفاظت، داسې اسباب او وسایل هغه چې دنیا یې لري دا باید زم ولرم، د دې لپاره چې خپل نفس مو ساتلی وي، د نورو مسلمانانو نفسونه ساتلی وي، مال مو ساتلی وي، خاوره مو ساتلی وي، د الله د دین حفاظت مو کړی وي، د مسلمانانو د خپل عقل حفاظت مو کړی وي، د نسل حفاظت مو کړی، بیا به ورسره دا فکر وي، بیا به یوازې د مادیاتو طرف ته نه ځي. تهاب الأسد وطأتنا لأننا لغير الله كلا ما